د انعکاس رادیو درنو اوریدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. په دې هیله چې تاسو ټول درنو اوریدونکو براته روغ او جوړ اوسئ. زه یار محمد پردیسی ما او تاسو ته د انعکاس فرهنګي مجلې ادبی خپرونه وړاندې کوم. په نن خپرونه کې برا سره واوري چې یونسکو د تاریخي ابداتو د ملي لابراتوار د جوړولو په برخه کې له اطلاعات او فرهنګ وزارت سره همکاري کوي. محمد طاهر ظهیر وایي سفیران د افغانستان د ملي فرهنګ او هویت په منعکس کولو کې ارزښتناک رول لوبولی شي. په هرات کې د کمال الدین مولانا حسین وایز کاشفی تاریخي آرامګاه بیا ورغول شوه او د افغانستان فلم لومړنی ملي جشن لاجورد پای ته ورسید. د کتاب لوست او مطالعې فرهنګ د ودې لپاره د خوست ولایت له اوسیدونکو او د دې برخې له مبارز نقیب الله ځلان سره مرکه لرو. د میر خان په خواږه غږ بر سره وطني حماسي ترانه واوري او د خبرونې د پای او د پوهنې په برخه کې بدرته یو پزله پوری ادبی مطلب در وړاندې کړو. نور مطالب وروستا خوب پیل کی د تیری اونۍ فرهنګي خبرونه ل خپل همکار توفیق الله نادی څخه اورو. فرهنګي خبرونو ته ستړي مشي. یونسکو د تاریخي ابداتو د ملي لابراتوار د جوړولو په برخه کې د اطلاعات او فرهنګ وزارت سره همکاري کوي. د اطلاعات او فرهنګ وزارت د فرهنګ او هنر معین پوهان محمد رسول باوري د یونسکو د فرهنګي برخې مسول سره په کتنه کې د تاریخي ابداتو د ملي لابراتوار د جوړولو په اړوند خبرې وکړې. په دې کتنه کې چې د تاریخي ابداتو د ساتنې او ترمیم رئیس پلوم مهندس عبدالاحد عباسی او د ملي موزیم رئیس محمد فهیم رحیمی هم حاضر وو. د تاریخي ابداتو د ملي لابراتوار د جوړولو او د هرات د پنځم منار د ټینګښت په کار کې د یونسکو د همکاریو په اړوند خبرې وشوې. وروسته پوهان باوري د یونسکو د فرهنګي برخې مسول سره د تاریخي ابداتو د ملي لابراتوار د امکاناتو او سیمې په اړه چې په کابل کې به د اطلاعات او فرهنګ وزارت یوه اړوند ساحه کې جوړ شي موافقه وکړه. په همدې ترتیب د هرات د پنځم منار د ټینګښت پروژې په کار کې یونسکو ته پر ونډې ورکولو چې ټاکل شوې ده هوکړلیک په نږدې راتلونکي کې د آغا خان له فرهنګي بنسټ سره لاسلیک شي هم موافقه وشوه. وروسته د یونسکو د فرهنګي برخې مسؤول په فرهنګي برخو کې د دغه بنسټ د پروګرامونو په اړه معلومات ورکړل او په دې برخه کې د اطلاعات او فرهنګ وزارت سره د خپلو زیاتو همکاریو ډاډ ورکړ. محمد طاهر ظهیر وایي سفیران د افغانستان د ملي فرهنګ او هویت منعکس کولو کې ارزښتناک رول لوبولی شي. د اطلاعات او فرهنګ وزارت سرپرست او نوماند وزیر محمد طاهر ظهیر په ایټالیا کې د افغانستان له نوي سفیر خالد احمد ذکریا سره وکتل. په دې کتنه کې لومړی خالد احمد ذکریا سیمې او نړۍ ته د افغانستان د اصیل فرهنګ په معرفي کولو کې د اطلاعات او فرهنګ وزارت د کلیدي رول او په بیلابیلو برخو کې د افغانستان او ایټالیا ترمنځ د فرهنګي اړیکو د ودې او ټینګښت په اړه خبرې وکړې. هغه د ملي موزیم د فلم صنعت تلویزیون مستند جوړولو موسیقي او د باختر خزانه او د تلاتپې د اثارو د نندارتون په برخو کې د ایټالیا د چمتووالي په اړه هم معلومات ورکړل. په ایټالیا کې د افغانستان نوی ټاکل شوی سفیر دغه راز په راتلونکي کال کې د افغانستان او ایټالیا د ډیپلوماټیکو اړیکو د سلمې کلیزې د لمانځنې خبر ورکړ. وروسته د اطلاعات او فرهنګ وزارت سرپرست او نوماند وزیر محمد طاهر ظهیر په ایټالیا کې د افغانستان د سفیر په توګه خالد احمد ذکریا ته د ټاکل کېدو مبارکي وویله او څلورو مشخصو ټکو د تاریخي ابداتو د ساتنې او ترمیم د باختر خزانې نندارتون د فلم جوړولو او د فرهنګي تبادلاتو او د رسنیو او د فلم صنعت په اړوند خبرې وکړې او هغه یې د دواړو هیوادونو ترمنځ د فرهنګي اړیکو د ودې او پراختیا لپاره بستر وباله. د اطلاعات او فرهنګ وزارت سرپرست په خپلو خبرو کې د تاریخي ابداتو د ساتنې او ترمیم په اړه د ایټالیا پر همکارۍ چې په دې برخه کې مخکښه ده ټینګار وکړ او د افغانستان د بامیانو او ایټالیا د متیرا ښار د خورلڼې په اړه یې په ایټالیا کې د افغانستان سفیر ته معلومات ورکړل او ایټالیا یې سرخلاصه موزیم وباله. په هرات کې د کمال الدین مولانا حسین وایس کاشفی تاریخي آرامګاه بیا ورغول شوه. د کمال الدین مولانا حسین وایس کاشفی د آرامګاه بارګا او بند د بیا رغونې کار چې یو کال مخکې پیل شوی و بشپړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. دغه مجموعه له بیا رغونې وروسته د ګرځندوی خدمتونو د وړاندې کولو لپاره د اطلاعات او فرهنګ ریاست د ګرځندوی امریت په واک کې ورکړ شو. دغه پروژه د امریکا د سفارت په مالي همکارۍ د افغاني فرهنګي میراثونو د
مشورتی او ساتنې د بنسټ لخوا څه د پاسه 330,000 امریکایي ډالرو په لګښت د تاریخي ابداتو د ساتنې او د ترمیمولو د لوی مدیریت تر مستقیم نظر لاندې ترمیم شوی دی. د هرات د اطلاعات او فرهنګ رئیس اریا روفیان د دغې مجموعې د بیا رغونې کار د یونسکو د نړیوال سازمان د معیارونو له مخې وباله. د روفیان د څرګندونو له مخې د بیا رغونې په کار کې د مقبرې د ټینګښت کار، د چمن جوړولو په انګړ کې د ډبرو فرشول، په بامونو کې د خښتو لګول، د برېښنا سیستم، د اوبو لګولو سیستم او د انګړ د دیوالونو بیا رغول شامل دي. د دغې ادارې رئیس وویل د دغه شان تاریخي مقبرو د بیا رغونې هدف د فرهنګي هویت د ساتنې تر څنګ هرات د مذهبي ګرځندوی د ودې او پراختیا لپاره ستر ظرفیت لري او د تاریخي آرامګاو په بیا رغونې سره عملي ګامونه پیل شوي دي. په همدې حال کې د هرات والي مرستیال ډاکټر نور احمد حیدری د تاریخي څلو د ساتنې او ترمیمولو په لاره کې د هرات د سیمه ییزې ادارې د ژمنو ډاډ ورکړ. کمال الدین مولانا حسین وایس کاشفی د تیموریانو د دورې مشهور لیکوال، جامع العلوم، عالم، د قرآن مفسر، مناجم، ریاضي پوه او اغیزمن وایز و چې له هغه څخه لس بډایه علمي او تحقیقي آثار په میراث پاتې دي. او وروستی خبر مو دا چې د افغانستان فلم لومړی ملي جشن لاجورد پای ته ورسېد. د افغانستان فلم لومړنی ملي جشن لاجورد د غوره څیرو په پیژندنې سره تېره اونۍ د روسیې د علم او فرهنګ په خونه کې پای ته ورسېد. دغه جشن د اطلاعات او فرهنګ وزارت د افغان فلم ریاست او د همکارو بنسټونو په نوښت لس ورځې وړاندې پرانستل شو. په دغه جشن کې 15 فلمونه چې 14 لوړ داستاني فلمونه وو او 11 لنډ داستاني فلمونه پکې شامل دي نومان شول چې په 15 برخو کې واردول شول. د اطلاعات او فرهنګ وزارت سرپرست محمد طاهر د هی ریاد جشن د سینما صنعت د غوړېدا لپاره یو فرصت وباله او وی ویل چې په سینماګانو او فرهنګي مرکزونو تجدید پاملرنه نه ده شوې. هغه وویل چې افغانستان د نړۍ ډیر غمجن هیواد دی او د افغانستان فلم لومړنی ملي جشن لاجورد د ترسره کولو د خوښیو او خوشحالیو د شریکولو لپاره زمینه برابروي. محمد طاهر د هیر زیاته کړه چې د اطلاعات او فرهنګ وزارت د بنسټیز فرهنګي سیاست په رڼا کې په تدبیر سره هلې ځلې کوي چې فرهنګ او سینما له دغه حالته وژغوري. د روسیې د علم او فرهنګ خونې رئیس د دغه جشن یو ستره فرهنګي پیښه وبلله او ویې ویل چې د فرهنګ او سینما وده او پراختیا کولی شي افغانستان کې جګړه پای ته ورسوي. چې په دې جشن کې یو شمیر سینماګرانو ته د دوی د خدمتونو په درناوي ستاینلیکونه هم ورکړل شول. د کتاب لوستنه او د مطالعې فرهنګ هغه څه دي چې د افغانستان په ډیری ولایتونو کې ورته د ځوانانو له لوري کمپین ترسره شوی او د لوستلو لپاره ډیری خلک هڅول شوي ترڅو کتاب مطالعه کړي او نورو ته یې ګټه ورسیږي. له دې جملې د خوست ولایت مبارز ځوانان هم دي چې د کتاب لوستنې لپاره په عامه ځایونو، روغتیایي کتنځایونو او سلمانوي کې واړه کتابتونونه جوړ کړي ترڅو د انتظار پر وخت له دې کتابونو استفاده وکړي او د کتاب لوستنه عام شي. په همدې تړاو مې له خوست څخه راغلي ځوان نقیب الله زلان سره مرکه کړي. راځي په ګډه یې اورو. زلان صاحب سلامونه، خبرونه ته ستړي مشه، بخیر راغلي. د انعکاس راډیو ټولو اوریدونکو ته سلامونه او نیکی هیله وړاندې کوم. په دې هیله چې واخه ورځم پیل کړی وي. ډیره مننه زلان صاحب، خو سي ګور مودان چې وخت مو ځانګړی کړ موږ سره خبرونه لپاره او د هغه ځل لپاره چې باید اوریدونکو ته تاسو دغه پاړه وضاحت ورکړي. څنګه چې موږ کله په سوشل میډیا کې بیا له رسنیو نه ستاسو د فعالیتونو په اړه باندې خبرېږو، نو رښتیا هم دا د فکر جوړونې لپاره یا د مطالعې د فرهنګ د ودې لپاره یا په ټوله کې هماغه مخکینۍ خبره چې د انسان د فکر د جوړښت او د رغون لپاره دا هر څه ډېر مفید تمام شوي دي او لا تمامېږي. د خپلې پروسې په اړه باندې، د پروسیجر په اړه باندې اوریدونکو ته معلومات ورکوي. لکله نه مو دا د کتاب لوستنې د فرهنګ د عامیدا لپاره، د مطالعې د فرهنګ د ودې لپاره لکله نه مو کار پیل کړ. څنګه دغه انګیزه در پیدا شوه؟ څوک در سره دي ورخه کې؟ دا چې د فکر جوړول انګیزه څه ډول پیدا شوه، البته پلان کو باید یادونه وکړم چې موږ په خوست کې تقریبا 2 کال کېږي چې د نشه یي موادو د مخنیوي په اړه بیلابیل مبارزه هم ترسره کړه، بیلابیل تګلارو نو کار واخیسته. دا چې موږ ځوانانو د ډېر فکر وروسته په دې وتوانېدي چې تر څو ځوانان او مشران ملایمومان په ټولنه کې په فکری لحاظ آماده نشي، تر هغې هیڅ ډول ستونزې مخنیوی هم نه کیږي. نو ځوانانو دا لازمه وګڼله چې تر څو
ځوانان او رتلونکي مشومان په فکری لحاظ ورزل شي ترڅو ټولنه کې د ستونزو مخنیوي وشي. نو همدغه عامل و چې موږ د توه هڅېدو چې په خوست کې د کتاب مطالعه فرهنګ لا هم دود کی ترڅو چې خلک په کتاب مطالعه روغ دي شي او خلک لیدلار وکول شي هغه څه چې په ټولنه کې مثلا ترسره کیږي د خو او بد توپیر وکړي. ډیره خبره ده. ما وړاندې بیا دا وکړه په پښتنه کې البته څوک د دې مبارزې هغه ملګري در سره دي ځینې خلک داسې دي یو ادرس نه کار کوي هغوی په بدله خو زحمه اخلي. ایا ستاسو بنسټ رضاکارانه ډول باندې د غفلتونو مختوړي کار کوي د برخې څوک در سره مرسته کوي څوک ملاس نیوي کوي او دغه برخه مختوړي؟ تر اوسه زمونږ بنسټ چې دی نوې ایجاد کړی دی تر اوسه پورې مالی سپورټ هم نه لري نو د کوم چا له خوا حمایه کیږي. همدغه ځوانان دي چې دغه بنسټ خپل سپورټ کوي. موږ تقریبا په دې بنسټ کې 50 ځوانان او څوخیان دي لري چې په عملا دغه مبارزه مخته بیایي. زمونږ هدف رضاکارانه دی. تر اوسه پورې هیڅ په دې برخه کې چا همکاري هم نه ده کړې چې زمونږ سره یې همکاري کړې وي. خو موږ کوم کار چې ترسره کوو رضاکارانه ډول مخته بیایو. ښه خبره ده. فعالیتونه مو تر کومه ځایه رسېدلي؟ څه مو کړي دي تېرو دوو کلونو کې؟ چېرته مو کتابتون جوړ کړی دی یا په چا مو کتابونه ویشلي دي؟ د دې وروسته څه په پلان کې لرئ؟ عملا کوم مسایل دي چې ورسره مخ یاست؟ یا کومه پروژه ده مخته روانه ده یا کوم تګلاره ده چې په هغه باندې مخته روانه است؟ دا چې زموږ ځوانانو یوه تګلاره غوره کړې ده چې په هغه باندې پلان له مخې مخته روان یو. دا چې په لومړۍ کې زموږ هدف همدغه و چې په خوست ښار داخل د ښار کې شل کوچنی کتابتونونه جوړ کړي چې غیله جملې نه هم تقریبا اوس ځوانان په دې توانېدلی دي چې دیارلس کتابتونونه هم جوړ کړي دي چې پنځه یې په حمامو کې دي. حمام یا سکوا یا سلیه ورته وایي، یا سلمانی وایي، یا سلمانی ورته وایي. او د پاتې اته دونې په د ډاکټرانو انتظار خونه کې دي. لږ به اوریدونکو ته معلومات ورکړم. موږ په لومړی ځل پوره په خصوصا په ټول افغانستان کې د خوستی ځوانان لخوا یو نوی نوښت ترسره شو چې په یوه رژګا کې کتابتون پرانیسته و کې. دا هم څه که څه هم په لومړی کې خلک له دې سره آشنا نه وي، یو ډول منفي فکر خپور کړه، خو د هغه څوک چې د کتاب په ارزښت پوهیږي، د کتاب مطالعه خوند ورکوي او د کتاب په ټولنه کې مثلا کتاب په مثبت شکل پیژني، هغه له دې نوي نوښت څخه بیخي زیات خوښ شول. هغه و چې خلکو ته ما په هوای وکړه او خلکو کې یوه انګیزه خپره کړه چې ټولنه کې کتاب ارزښت لري، پیت په ارزښت په سترګو ته وکتل شي. هغه و چې په ټولنه کې د نوي نوښت سره خلک آشنا شول، هم تر خصوصا داخلي او خارجي رسنۍ په غاندې راپورونه جوړ کړل، خلک تشویق شول. چې یو مثال به وایم چې یو څیګ رزی او سلمانۍ ته هلته ویني چې یو کتابتون شتون لري، نو دای فکر کوي چې په حمام سلمانۍ کې یو کتابتون په څه معنا. نو یو فکر ورسره پیدا کیږي چې په حمام کتاب هرشګه کې یو کتابتون جوړ شوی دی، کېدای شي د کتاب ارزښت ولري. او که کتاب یو څوک هلته یو ساعت نیم ساعت انتظار کوي کړای شي چې کتاب راوخلي او کتاب مطالعه کړي، یو د کتاب ارزښت پیدا شو، او بل د مطالعې د پرمختګ لپاره، د مطالعې د دود لپاره یو فکر پیدا شو. هر څوک په دې فکر کې چې د کتاب په د سلمانۍ کې خدای شاید ارزښت ولري، مطالعه باید وشي. ډیره ښه خبر ده. مننه. یو څه چې ما در سره په خصوصي مجلس کې مطرح کړل، تاسو یاد وکړه چې په لوی جشن وارو کې یا فراغت غونډو کې یا مکتبونو یا د پانتونونو وي، پاره کې هم موږ د کتاب د ورکړې لپاره یا په تحفه کې د کتاب د ورکړې لپاره موږ کمپاین پیل کړی دی. دغه کمپاین څومره مؤثر تمام شوی دی؟ څومره هغه نتیجه مو بیرته لیدلې ده یا په خپله تاسې عملا کړی دی دغه برخه کار؟ دا چې دغه برنامه یو کال مخکې د پوهنتون د شاګردانو د فارغت او د پوهنتون د محصلانو د جشنواري نه مخکې پیل کړی و. یو بینر هم ورته چاپ کړو چې راځئ چې د ګلانو او عامل پر ځای کتاب ډلۍ کې. نو کتاب تقریبا 500 کتابونه هم راټول کړل په موزر کې خپل بینر هم ورته ولګولو، ټولو رسنۍ هم راټولې کړې او هغه په فعال ځوانانو ته هم بلنه ورکړه تر څو دغه برنامه کې دغه فعال ځوانان برخه واخلي. نو هغه وه چې رسنۍ هم د راپور انعکاس کړو، کور یې کړو،
او ځوانانو په خپل سوشل میډیا دغه پیغامونه خبره کړل چې راځي چې د ګلانو پر ځای ګلانو عامل پر ځای کتاب ډلې کی. هر کله چې جشنواره تر سره کیږي موږ په خوښ کې یو تلار لرو چې هلته دی په اکثره د پانتون جشنواره هلته تر سره کیږي. تلار ته چې کله په لومړی ځل می ګلاړو یو څو ځوانان وي په لاسو کې کتابونه را سره وي ډیرای ځوانانو ول دل کاغذ دی تعلیم او تاوي او کبه تعلیم وی خو پلاس کې به یو ګول ور سره و یا به عمل ور سره و موږ به ورغلو دوی تم به ما په هوا مکرو کدی خپل ملګری ته ګول ډله د ګول ډلې کې یو یا عمل ډلې کې مثلا څه ګټه به ورته ورسیږي د ستان دیوال ته سبب یو کور په یو کونج کې پروت وي کته د خپل ملګری ته یو کتاب ډلې کې نو دا به ډیره ښه وي. د کتاب نه مثلا موږ تاسو ته یو اسلامي کتاب ډلې کو یغه ته د اسلام نه خبرېږي چې په اسلام کې څه دي مثلا مونځ څه دی روژه څه دی زکات څه دی که ته مطالعه ونه کړې نه د لمانځه نه خبرېږي نه د روژې نه خبرېږي نه د زکات نه خبرېږي ورته نور مثلا په اقتصادي لحاظ فرهنګي لحاظ د هر څه نه کتاب همدغه کتاب دی چې سړی خبروي هغه ملګر خلکو ته به په وړیا ډول یو کتاب ورکړه چې خپل ملګري ته کتاب ډلی کړه. همدغه مبارزه وه همدغه ما په هوای وه چې نن په خوست کې ډیری ځوانان د ګلانو عامل پر ځای کتاب ډلې کوي. ډیره ښه خبره ده. مننه. د خوست په اړه مونږ غږیږو اوریدونکو ته به بیا معلومات ورکړو چې ما په شروع کې مې یاده کړې ده د مبارزه د خوست ځوانانو چې تاسې سرلارې به مخ ته وړئ یوازې تر خوست ولایت به محدودې کنه هڅه کوي نور ولایتونو ته هم دا پروسه وغځېږي. اوس ننګرهار ته راغلي یاستئ دلته پلان څه دی کوم فکر راغلی یاستئ؟ دا چې لومړی هم په خوست کې د مبارزه پیل کړې وه غیر وروسته بیا غوښتلم چې د وزن په سطحه مبارزه پیل کړي ځکه چې موږ اوس ځوانان ورځ تر بلې په دې کارون کې ځکیږي ځوانان هم مشله ورځ تر بلې ډیریږي. لومړی پکتیا ته راغلی په پکتیا کې مبارز ځوانان راټول کړل یو سره هم دغه د خپلې مبارزې د تګلارې خبره شریکی کړي نو دوی ډیر خوښ شول چې د خو ځوانان راځي پکتیا ته او په پکتیا کې دا ډول خلک ځوانانو ته یو فکر ورکوي نو هلته هم ځوانانو ته کتابونه ډالۍ کړل. غوښتل هم نن انشاءالله چې سبا ورځ به پکتیا کې یو په حمام یا سلمانۍ کې یو کتابتون پرانیستم میګلرو چې هلته به په کې پرانیسته کې همداشان بیا لوګار ته لوړي لوګار کې ځوانانو سره ولدل د مبارز ځوانانو سره هغه څوک چې د لوګار ولایت کې فعال دي مبارزه کوي ټولنه ستونزې انعکاس کوي دوی ته یو کتاب هم ډلی کړو او دغه فکر هم ورسره شریک کړو چې مثلا نه تنها خوست ځوانان نه شي کولای چې په لوګار کې هم دغه مبارزه مخته بوزي او پکتیا کې هم بوزي ننګرهار کې هم بوزي نو یوازې دوی ته هم فکر شریک کړو هغه پاتې مبارزه باید دوی پر مخ بوزي. هغه و چې د لوګار ځوانان هم اوس ښه فعال شوي دي هغه زموږ په تګلار هم دوی روان دي همداشان پکتیا هم بیا ورځ تقریبا لینن نه مخکې څلور میاشتې مخکې ننګرهار ته راغلی وي ننګرهار کې چې دلته کوم فعال ځوانان دي تقریبا پنځوسو ځوانانو سره به موږ ناستې کړې وي همدغه موضوع ورسره شریک کړی ده چې تر څو تاسو هم په ننګرهار کې داسې یو نوی نوښت وکړئ تر څو مثلا په یوه ډاکټر انتظار خونه کې یو کتابتون جوړ کړئ رسنۍ راټولې کړئ هغه راپور د کور کې تر څو نور ته ډاکټران هم تشویق شي چې احمد ډاکټر دغه کتابتون جوړ کړم خو زه به هم جوړ کړم همدغه شان د مبارزه هم پرمختګ هم کړي نو انشاءالله هڅه کړي چې د خوست نه تنها خوست بلکې د افغانستان ټولو ولایتو ته خپله فکر دوی ته انتقال کړي هغه څه چې زموږ په ذهن کې دي. ډیره مننه. خو اوسې هر مبارزه له ځان سره ستونزې مشکلات لري تاسو چې کوم څه مخ ته وړئ دې برخه کې ننګونې څه دي چې ورسره مخ یاست یا مشکلات څه دي چې لاسو ګریوان سي په شکل باندې چې مبارزه وکي مختبونه پرې دي شته یا نشته؟ دا چې په پک په فکری لحاظ مبارزه کې دومره ستونزې نه وي خو د نشي مواد په مخنیوي کې بلا ستونزې لیدلیم دي او ګللیم دي او کوې دا ونه وکم چې یوازینه په ټولنه کې داسې کوم کار ونه چې مونږ ونه لیدو خصوصا یو څو ځوانانو په د مواد مخدر مبارزه کې ان تر مارګ پولم ورسدي خو موږ د مبارزې نه په شان شو هم د سجریان نه بلې کتاب چې جوړوي اتمی د ډیر کتابونه ډیر پیسې وغواړي چې باید وای اخلي د برخه کې څوک سره زرا کارونه مرسته کوي کتابخانه ولا کتابونه درکې یا یخلي څنګه شل کوي
دا چې په لومړی کې تقریبا خلک له دې سره آشنا نه وي چې کتاب دی څنګه مثلا یو څوک دی په کور کې سل کتابونه لیکي دي اما د ساده فکر نور سره چې ما هدا کتابونه ول وستل خو یو بل چته بیړلې کم دا چې په لومړی کې هم د ځوانان وي چې کتابونه اخیستل او خلک ته ډلې کول نو کلم دا مصارف دي خو په ټولنه کې یو فکر پیدا شاو هغه څوک چې اوس په کور کې کتابونه راوړي یخي وي مثلا مطالعه کړی وي په کور کې ځای پر ځای کړی وي هغه موږ ته راوړي چې هم د ستاسو د کتابونه کتابونو ته موږ دوران پیدا کړو تر څو نورو خلکو ته هغه کتابونه ډلۍ کړي تر څو نور خلک هم تشویق شي سوشل میډیا نه مثلا احمد ما ته لس کتابونه ډلۍ کړل محمود ما ته شل کتابونه نور ځوانان هم هڅه کوي چې په کورو کې کتابونه ایښي وي موږ ته ډلۍ کړي تر څو کتاب ته جریان پیدا ډیره مننه ځلان سه خوشاله کی ورستی برخې ته ورسیدو خبرونه بم البته زمنګ مرکز ته خلاصيږي پیغام دی برخې کی یا غوښتنه دی برخې کی ستاسو سره غوښتنه هم دغه ده چې هغه خلک چې بډایا دي سرمایدار دي دوی باید په ټولنه کې ځوانان تشویق کی دي دوی حمایت وکړي دي دوی مالی همکاري وکړي زه ډاډ سره وایم کدي دغه ځوانانو ته مالی امکانات برابر شي نه تنها په ننګرهار کې نه تنها په خوست کې بلکې په ټول افغانستان کې به ورته فکر ایجاد کوي او خلک به دې په فکري لحاظ روزي او پیغام هم ځوانانو ته هم دغه پیغام دی چې دوی باید که ډېر نه وي په ورځ کې یو دوه ساعته مطالعه وکړي تر څو یوازینۍ مطالعه ده چې ځوانان د پرمختګ په لور روان کړي دي یا رهي کړي دي او ځوانانو ته پکار ده چې لومړی باید خپل مطالعه وکړي او بیا وروسته نور ملګري تشویق کړي ډیره مننه ځلان صاحب کور مودان چې وخت مو ځاګړې کړ خبرونه مر سره وکړه له تاسو نه هم ډیره مننه چې موږ ته وخت کور ودان ان شاء الله میر خان د هنرمندانو په ډله کې یو له هغه خوږو هنرمندانو څخه دی چې په پښتو ژبه هنري شعرونه زمزمه کوي او تر ټولو ښه لادا چې وطني مینه په انتخاب کې غل شوې راځي دلته یو وطني پزلپوري حماسي ترانه اورو
تفان گرم کوپے سوت بیال رگے دے راوڑی مندی باور کی بغدادی سپاری دیر ما شمان پا جمعہ تو تلار سی چو پا غواگانی چو کرمی چروی بیغلی جوانان با مکتبو تلار سی بیخان بخبل غائی قلبی دبوزی شفنکے ببن درم بیارا والی خدای با پمک با دیر نارا والی د خپرونې وروستۍ او د پوهنې برخې ته ورسېدو او دلته به درته یو په زړه پورې ادبي مطلب در وړاندې کړو. د ادبوهنې برخې ته ستړي مشئ. په تېره خپرونه کې مې درته د بړې او فورم یعنې شکل له مخې د شعر ځینې ډولونه درپېژندلي وو. په نن خپرونه کې درته د شعر له هماغه ډولونو قطعه درپېژنو. قطعه هغه شعر دی چې مطلع او مقطع نه لري، له یو بیت څخه نیولې بیا تر زیاتو بیتونو پورې رسیږي. کله کله داسې وي چې د شاعر د شعر مطلع او مقطع ولویږي، دغه ډول شعر بیا د قطعې په نامه یادوي. په پښتو کې لومړنۍ ترلاسه شوې بیلګې د خوشحال خان خټک په کلیاتو کې ترلاسه شوې دي. په خادۍ سره شریک دی ولسونه، غم یوازې د خوشحال خټک د ځان دی، چې په آن و آن په ځمکه په آسمان دی، په غمونو په خادیو کې انسان دی. دا یو څمڅۍ د ځان وینې بلا شوې چې سړی سره په غم په هر زمان دی. د نامرد د مرد په دا تفاوت وشو، په نامرد شرم آسان شو، په مرد ګران دی. بل هم مثلث هغه شعر دی چې هره برخه یې درې درې مصرې لري. د درېمې مصرې قافیه پر مطلع سربیره په ټولو بندونو کې یو راز ده. په ځینو کې بیا درېمه مصرې بند په بند بدلیږي او په ځینو کې هماغه مصرې مقرره راځي. دا بیتونه یې در باندې اوروم. څوخ کې وینې اوري په دا سپینو چینارو، یو شور وي پورته کېږي داروال مینارو، ژړا مې نه درېږي په خوږمنو ولولو. اورونه دي اورونه چې بلیږي په تقدیر، بې وسې او بې هیلې د دې ظلم په تدبیر، څه مینه محبت رانه لاهو شول په اورو. د ګل پاڼې مې شولې د جانان د مخ حیا، په تورو سترګو پاتې شول ما ټوله دنیا، څه ستړي ستړي لارې شوې د هیلو په میرو. لغوي معنا یې مرغلرو په لړ کې پیل دي او په اصطلاح کې هغه شعر دی چې له څلورو پنځو او یا شپږو مصرو نه جوړ وي. له وروستۍ مصرې پرته نورې ټولې مصرې هم قافیه وي. یا په بله وینا، مصمد د نظم یو ډول دی، واړه واړه بندونه لري. کچیرې دا بندونه درې مصرې ولري مثلث، او که څلور ولري مربع، که پنځه ولري مخمس، او که شپږ مصرې ولري مسدس ورته ویل کیږي. له دې پورته ډولونو څخه زموږ پخوانیو یا کلاسیکو شاعرانو مخمس او مسدس ډېر استعمال کړی دی. د دواړو پیژندنې او بیلګې وروسته راځي. مستزاد هغه شعر دی چې په هنري مصرې یا بیت کې ولنډه زیاتونه لري. نو له همدې عمله یې مستزاد بولي. دغه لنډه زیاتونه په ماما کې لاغې مصرې سره مربوط ده، چې خو لاغې سره هم قافیه نه ده، او بیا په دویمې مصرې پسې چې راځي لاغې سره یو قافیه لري. بیلګه یې په دې ډول ده: شپه د دوشنبې و چې نبی صاحب روان شو، تیر تر لا مکان شو. شپه د دوشنبې و ورته راغې جبرائیل، ویکړل قال وکیل، زه یم رالیږلې په جلتۍ سره جلیل، پاسېږي خلیل. شاه نبی زمونږ لکه سر و خرامان شو، تیر تر لا مکان شو. ترجیبان دا شعری قالب د قصیدی په شان جوړښت لري، خو په څو بندونو ویشل کیږي او د ټولو بندونو وزن یو ډول دی، خو په یو قافیه نه دی. د هر بند په پای کې یو بیت تکراریږي چې له بندونو سره یې وزن یو شوی، خو ځانګړی یا جلا قافیه لري. د خوشحال خان خټک د ترجیبان یو بیلګه دلته درته لولو: ستال لوري که هزار جور جفاوی، لا عاشق به پسل رنگ وفاوی، په عاشق باندې معشوقه عنایت کا، ستا مدام په خپل عاشق باندې غناوی. خما او منل چې ته به حد زبای، په جهان به کوم څوک تا غوندې زیباوی، ولی خدای چې خ جمال او چاته ورکا، نه پدا چې دې به مهر کبریاوی. که قضا په ما زرسوي کا هم به عمرم، که یو څو ورځې دې جنگ او فتنه داوی، که ته ما سره غوغا جنگ او جدل کړي، خدای دې نه کچې لتا به تل ازماوی.
ستاد در په خاور پروت به قدر خیم په بل لوري کې په تخت کینم خنیم او رسته هم ترکیب بند دا شعر بیلا بیل بندونه لري چې د بندونو مصری په خپل منځ کې سره هم قافی وي او بندونه د یو بیت په وسیله یو بل بیلیږي د بندونو بیلون کې بیت دویم مصری په ټول یو شان تکراریږي د بیلګې په توګه د حمید مومند د ترکیب بند یو بند راوړو نن بشپا زما د یار په کوم مکان وی جلوګر به په کوم هټ په کوم دکان وی شرمولی به حسن کوم ترکان وی په ډیوه به د مخ څوک پتنګان وی همه خوا به پاکان که ناپاکان وی ولی نه وچ وی لدی غم از ما دله چې دی واوری د یار د تلو بدله د انعکاس رادیو درنو اوریدونکو او د انعکاس فرهنګي مجلې خوږو مینوالو دا وا د دې اونۍ د انعکاس فرهنګي مجلې ادبي خپرونه چې ما یار محمد پردیس درته د خپل تخنیکی همکار جمیل وصال په ملتیا وړاندې کړه تر بلې اونۍ چې بیا ستاسو درانه چوپړ تر اعظم تاسو په لوی او بخون کې خدای سپارم هر چیرې چې اوسئ خادو آباد اوسئ.